In the name of Allah, the most kind and most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11, English book, Unit 3, Lesson 5. You can open your books on page 42. د لوی سختن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یاست؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11م ټولګي انګلیسي کتاب څخه دریم څپرکی 5م لوست او تاسو به د خپلو کتابونو 42مه پاڼه راواړوئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. My dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له چې نن ورځې درس پیل کړو تېره ورځ درس ته یوه لنډه کتنه کوو. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section which was grammar. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو تېره ورځې لوست کوم یوه برخه ولوستله هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې موږ په اکټیو او پاسیو باندې پوه شو. دا د فعل هغه حالت ته ویل کېږي چې په اکټیو کې د جملې سبجیکټ یا فاعل معلوم وي او په پاسیو کې بیا د جملې دغه سبجیکټ یا فاعل معلوم نه وي. دغه دوه ډېر مهم ټکي دي چې باید تاسو په نظر کې ونیسئ. دې برخه کې لکه I open the door، نو دا لومړی جمله د اکټیو چې دا زه وای دروازه خلاصومه، نو دلته په دې برخه کې تاسو ګران زده کوونکو پوهیږئ چې کار څوک ترسره کوي؟ زه ترسره کوم. د جملې فاعل معلوم دی. او که ووایو د door is opened، دروازه خلاصیږي، څوک یې خلاصوي دا مهم نه دی، خو د دروازې خلاصېدل مهم دي. نو دې ته پاسیو، اکټیو او پاسیو وایي. لومړی جمله اکټیو، دویمه جمله پاسیو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. ښه ګران زده کوونکو دا د تېرې ورځې لوست و چې یوه لنډه کتنه م ورته وکړه. Let's move on our today's lesson. راځئ چې نن ورځې درس ته ورسو. What we would like to study in today's lesson, you know, in today's lesson we are going to study one section which is writing. نو ووینو چې د نن ورځې په درس کې څه لولو. د نن ورځې په درس کې یوه برخه لولو، هغه هم د لیکلو برخه ده. writing یعنی لیکل. د لیکلو برخه څه دی ګران زده کوونکو؟ موږ سره ته شارټ نوټونه موجود وي. دغه شارټ نوټونه موږ کومک اخلو، مرسته اخلو تر څو یو پاراګراف ولیکو. نو لیکل هغه څه دي چې موږ کولی شو خپل فکر نورو ته انتقال کړو. همداسې د نورو د فکر او مفکورې په اړه هم د همدغه لیکلو په واسطه پوه شو. Let's move on the main subject of our today's lesson. راځئ چې د نن ورځې د درس اصلي موضوع ته ورشو. My dear students, pick up your pens and notebooks and write a key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې اصلي موضوع پیل شي قلم کتابچه مو اماده کړئ، مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او درس په جریان کې که له کومې پوښتنې سره مخامخ کیږئ نو کیدای شي دا پوښتنه درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ، په ذهن کې وساتئ تر څو د درس په وروستیو شېبو کې وپوښتئ چې درس مو په سمه توګه زده شي او ټولې پوښتنې مو ځواب شي. Let's get started our today's lesson. راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Writing لیکل. Writing from notes. لیکل نه نوټونو یا یادښتونو څخه. څه ډول دی؟ راځئ ګران زده کوونکو دلته به دا برخه دا چارټ وګورو چې په دې کې څه دي. Read this paragraph about the Muslims and the Romans. وایي دغه پاراګراف تاسې د رومیانو، د مسلمانانو او د روم د خلکو په اړه یا د رومیانو په اړه ولولئ. نو دلته چې وایي against the Rome in the north. ښه په شمال کې د روم پر وړاندې څه شوي؟ As a Muslim advanced to the north، لکه څنګه چې مسلمانانو شمالي لوري ته دوی پرمختګ وکړ، they were made by Romans، او دوی له چا سره مخامخ شو؟ له رومیان سره یا د روم له نظامیانو سره مخامخ شو. In 634 AD the Muslims captured Damascus from them. په 640 میلادي کال کې مسلمانانو هغه دمشق دوی له چا نه ونیوله؟ همدغه رومیانو یا د روم له نظامیانو څخه یې ونیوه. Soon after they took Jerusalem، او لږ وروسته دوی وکولی شول چې بیا هغه جروسلم یا بیت المقدس ونیسي. They finally defeated them in 636 او په وروسته بیا په آخره برخه کې دوی څوک مات کړله؟ دوی په 640 کال کې مسلمانانو بیا دوی
مات کړ، یعنې د روم نظام یعنې مات کړ. ښه ګران زده کوونکو دا پاراګراف خو مو ولوست، راځئ چې بلې برخې ته ورسو چې دلته یې څه وایي. سیکشن بی. اوس په سیکشن بی کې دلته موږ ته وایي now make up a paragraph from these notes about the Ramadan month. تاسو اوس له دغه شارټ نوټونو څخه یو پاراګراف ولیکئ. دغه پاراګراف باید د څه په اړه وي؟ د روژې د میاشتې په اړه وي. نو راځئ دې خواته د شارټ نوټونه وګورو. Ramadan, 9th month of the Muslim calendar, fast, refrain from eating, and 27th day Quran was revealed, Laylatul Qadr, the grand night. دا څری ګران زده کوونکو چې موږ دلته شارټ نوټونه راکړل شوي دي، دغه شارټ نوټونه نه به موږ څه کوو؟ یو ښکلی پاراګراف د روژې د میاشتې په اړه لیکو. نو تاسو باید په پاراګراف په لیکلو کې ځینو ټکو ته متوجه وشئ. کله چې تاسو لومړی پاراګراف پیلوئ، لومړی خط باید له نورو خطونو چې چا په خوا کې لیکل سوي لږ فاصله یا واټن ولري. همداسې ګران زده کوونکو جملو ته باید متوجه اوسئ چې جملې منطقي تسلسل ولري. کومه جمله چې تاسو پیلوئ، هغه کلمه چې جمله پیلوي باید لومړی توری چې وي غټ وي. او داسې تاسو کولی شئ چې په معنیز لحاظ هم د پاراګراف جوړښت ته متوجه واوسئ. نو راځئ ګران زده کوونکو که اوس آماده یې سیکشن سی ته به ورسو. Let's move on section C. Your paragraph might look like this. Note the underline the title. وایي ستاسو پاراګراف ښایي داسې معلوم شي. نو تاسو به څه کوئ؟ هغه پاراګراف هم چې نوټ کړی هغه به انډرلاین کوئ. پاراګراف چې لیکئ هغه به څه کوئ؟ انډرلاین کوئ یا لاندې به کرښه تېرې باسئ. نو راځئ دلته وګورئ the month of Ramadan. دا د روژې میاشت ده چې دا د پاراګراف چې دی پاراګراف هغه ټایټل یا سرلیک ده. The holy month of Ramadan is the 9th month of the Muslim calendar. د روژې مبارکه میاشت د مسلمانانو په جمتري کې 9مه میاشت او مقدسه میاشت ده. During Ramadan, all the Muslim fast or refrain from eating from dawn to dusk. ګران زده کوونکو دلته وایي چې د روژې د مبارکې میاشتې په جریان کې مسلمانان چې دي روژه نیسي او دوی له د سهار وخت نه تر ماښام یا لمر لوېدو پورې څه نه خوري یا له خوراک څخه مخنیوی کوي. It is also believed that during this holy month the Quran was revealed or believed to only the 27th day of Laylatul Qadr or the grand night to the Prophet Muhammad, peace be upon him. ګران زده کوونکو دلته وایي باور داسې موجود دی چې دغه قرآن کریم د روزې مبارکه په میاشت کې چې په 28 تاریخ باندې ده د لیلة القدر په شپه چې هغه ته وایي هغه ستره شپه یا ډیره باعزته شپه چې ورته ویل کېږي، یعنی پر چا باندې نازل شوی؟ پر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څخه نازل شوی as a complete guidance and mean of salvation to the mankind. نو دا یو پوره یو راهنمایي وه او دا د فداکارۍ یا د ډېر مهمه برخه همدغه ده چې دا یو راهنما او دا د لارښود د بشپړ لارښود په معنا لیدل کېږي. نو ګران زده کوونکو دلته وایي د ګراند نایټ یا په دې ځای کې دا جمله له سره تکراروم چې دې برخه کې it is also believed that during this holy month the Quran was revealed or believed to be on the 27th day of Ramadan, Laylatul Qadr or the grand night to the Prophet Muhammad, peace be upon him, as a complete guidance and a mean of salvation to mankind. دلته وایي چې باور هم داسې دی چې دغه مبارکې میاشتې په جریان کې قرآن کریم په 28 د روژې د میاشتې چې لیلة القدر شپه ده په دغه وخت کې نازل شوی. د لیلة القدر شپه هغه د قدر وړ شپې ته ویل کېږي او دا قرآن کریم په چا نازل شوی؟ پر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم. او دا د بشر لپاره د یو بشپړ لارښود په توګه د قرآن کریم
او بشر د خلاصون یا ژغورنې لپاره دغه نازل شوی دی د قرآن کریم. نو ګران زده کوونکو تاسو خو دلته پوه شوئ چې له پروګرامونو څه ډول کولی شو یا له شارټ نوټونو څه ډول کولی شو موږ یو ساده پروګرام ولیکو. دغه د پروګرام ترتیب و. نو که کله تاسو ته د یو څه په اړه پروګرام لیکئ د لیکلو برخه کې لومړی تاسو باید شارټ نوټونه ولرئ او دغه شارټ نوټونه وروسته په جملو کې ولیکئ تر څو یو منظم پروګرام ترې ولیکئ. نو دا برخه تاسو سره مرسته کولی شي. Let's move on section D. نو اوس په ګران زده کوونکو راځئ چې ورشو section D ته. As you write a paragraph, make sure you do the following things. کله چې تاسو یو پروګرام لیکئ نو ډاډه شئ چې لاندې کارونه به ترسره کوئ. څه به کوو ګران زده کوونکو دې برخه کې؟ Number 1. Write and underline the title. تاسو به سرلیک لیکئ او سرلیک لاندې به یو خط باسئ یا کرښه. سرلیک به لیکئ او سرلیک لاندې به یو کرښه باسئ. Number 2. Use capital for the first letter of all important words in the title. ټول مهم لغات چې دي په دې عنوان کې چې دي یعنی هغه کوم عنوان چې دی هغه کې چې کومې کلمې راغلي دي نو تاسو به هغه مهمې کلمې لومړی توري غټ لیکئ. په غټو تورو به د انګلیسي په غټو تورو به لیکئ. Number 3. Leave 5 letter space empty at the beginning of the first line of the paragraph. تاسو به د پاراګراف په لیکلو کې چې کله پاراګراف لیکئ لومړی کرښه چې پیلیږي نو 5 توري باید هلته تاسې فاصله یا واټن پرېږدئ. راځم څلورم هغه ټکی چې مهم دی چې هغه په نظر کې ونیسو. Write each letter as carefully as you can. هر څومره چې تاسو کولی شئ هر توری په سمه توګه ولیکئ. او همداسې پنځمه leave one space between words. او تاسو به د کلمو یا لغات ترمنځ د یوه توري په اندازه څه پرېږدئ هغه فاصله واټن پرېږدئ. Number 6. Leave 2 letter space between sentences. د دوه جملو یعنی تاسو به د دوه تورو په اندازه د جملو ترمنځ هغه واټن یا فاصله پرېږدئ. او داسې ګران زده کوونکو اووم مهم ټکی چې موږ دلته ویلی په دې برخه کې start each sentence with a capital letter. هر توری باید تاسې څه وکئ هغه د جمله چې لیکئ یعنی د هر جملې هغه کلمه چې جمله شروع کوي یا پیلوي باید لومړی توری چې وي غټ وي. او اتم مهم ټکی چې دی write complete sentences. جملې په بشپړه توګه ولیکئ. او نهم مهم ټکی دا دی end each sentence with a full stop. هر جمله باید د هر جملې په پای کې باید تاسو یو ټکی کېږدئ یا نقطه باید ولري. نو راځو دلته لسمه جمله ده چې هلته نهمه جمله کې تاسو متوجه وشئ چې ځینې جملې خبري دي. خبري جملو په آخر کې باید نقطه کېږدئ. که جمله سوالیه وي بیا دغه جملې سوالیه په آخر کې بیا سوالیه علامه راځي. نو راځم لسم مهم ټکی چې دلته دی spell all the words carefully. ټولې کلمې باید په سمه او دقیقه توګه تاسې ولیکئ. نو ګران زده کوونکو د پروګرام په لیکلو کې څو مهم ټکي چې دلته و هغه کوم ټکي و نو تاسې دلته ولوستل. نو کله چې تاسې یو پروګرام لیکئ په اسانه توګه کولی شئ چې دغه ټکي په نظر کې ونیسئ تر څو وکولی شئ چې پروګرام په سمه توګه ولیکئ. نو همداسې ګران زده کوونکو مهم ټکي چې دلته راغلي وو نو دا به تاسې د پروګرام په لیکلو کې په نظر کې نیسئ. نو دوه برخې ډېر مهمې وي چې لومړی تاسو باید شارټ نوټونه اماده کوئ. وروسته باید تاسې په څه اړه وغږېږئ هغه مهم ټکي په نظر کې ونیسئ. شارټ نوټونه تاسو سره مرسته کولی شي په اسانه توګه یو پروګرام ولیکئ. ولې موږ له شارټ نوټونو پروګرام لیکو؟ ځکه چې هغه څه چې زموږ په ذهن کې وي او کله چې پروګرام لیکو او شارټ نوټ ولرو نو په اسانه توګه کولی شو دا پروګرام موږ ولیکو. نو دغه مهم ټکي دي چې ګران زده کوونکو تاسې په نظر کې ونیسئ. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson we have studied one section which was writing. راځئ ګران زده کوونکو د نن ورځې درس لنډیز ته ورشو. لکه څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې په درس کې مو یو برخه ولوستله هغه هم د رایټینګ یا لیکلو برخه. د رایټینګ یا لیکلو په برخه کې په څه پوه شو؟ لومړی موږ په شارټ نوټونو پوه شو چې دلته شارټ نوټونه باید موجود وي تر څو وکولی شو د همدغو شارټ نوټونو په مرسته یو ښکلی او منظم پاراګراف ولیکو.
دویمه برخه کې مو ګران زده کوونکو هلته هغه مهم ټکي چې باید د پروګرام په لیکلو کې وي هغه باید موږ مراعات کړو. لکه څنګه چې تاسو یو ټایټل لیکئ، هغه ټایټل پروګرام مو ټایټل لري، ټایټل باید په غټو تورو ولیکل سي، یعنی هغه د مهم د ټایټل کوم مهمه کلمې چې دي باید هغه لومړي توري غټ وي، انګلیسي غټ توري وي، هغه باندې ولیکئ. همداسې انډرلاین به کوئ، یعنی لاندې له ټایټل لاندې به کرښه واچوئ. همداسې د جملو کلمو ترمنځ باید هغه واټن مراعات شي. همداسې تاسو کولی شئ د هره جمله په دقیقه توګه ولیکئ، سپیل په دقیقه توګه ولیکئ، او همداسې هڅه وکړئ چې هر جملې خبري جملې په آخر کې نقطه، د سوالي جملې په آخر کې تاسو باید سوالي علامه، او همداسې د نورو جملو پای کې که ندایه جمله وي د ندایي جملې په آخر کې د ندایه علامه کېښودای شي. نو دغه مهم ټکي و چې د پروګرام په لیکلو کې موږ سره مرسته کوي. د نن ورځې په درس کې مو همدغه موضوعات ولوستل. نو ښه ګران زده کوونکو مهم ټکی چې دوی نو موږ په دې باندې پوه شو چې له نوټونو څخه څه ډول یو پروګرام ولیکو، او دویم برخه کې کوم ټکي باید د پروګرام په لیکلو کې مراعات کړو. دا دوه مهمې برخې وې چې د نن ورځې په درس کې مو ولوستل. My dear students, don't forget, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو هیر مو نشي د نن ورځې درس په وروستیو شېبو کې څه لري؟ کورنۍ دنده. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، هڅه وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ. Now pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. اوس مو قلمونه کتابچې اماده کړئ، ولیکئ د سبا لپاره کورنۍ دنده. Homework. Yes. ښه اوس تاسې ووینئ چې کورنۍ دنده څه ده. Write a paragraph about Ramadan. تاسې به د روژې د میاشتې په اړه یو څه لیکئ، یو پاراګراف لیکئ. دا پاراګراف په څه ډول لیکئ؟ تاسو به معلومات راټولوئ، هغه به شارټ نوټونه کوئ، بیا له شارټ نوټونو وروسته به تاسې یو پاراګراف د روژې د میاشتې په اړه لیکئ. او هغه مهم ټکي مو چې په دې اړه ولوستل هیله ده چې هغه هم په نظر کې ونیسئ او مراعات کړئ، تر څو تاسو سره مرسته وکړی شي چې هغه د منځپانګې په لحاظ دغه پاراګراف هم ډېر معناداره وي، معنا ولري، او خپل مقصد او هدف هم په لنډه توګه همده کې افاده کړي. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. په مخه مو ښه. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.